نوم می حضرت بلال د سپینغر د لوړو زده کړو موسسه د استوماتولوژي پونځي محصول يم. اوس مهال د استوماتولوژي پونځي اړوند د غاښونو په لابراتوار کې په عملی کار باندې بوخت یم. سپینغر د لوړو زده کړو موسسه کې د محصولینو لپاره د عملی او نظری تدریس لپاره ټولې اسانتیاوې شتون لري.